استاد مبجل استاد معظم حضرت شیخ القرآن شیخ الحدیث مولانا فضل واحد صاحب دامت فیوزهم دے مجلس کے تشریف فرما دیر اکابر اجلا علماء کرام محتممین عظام بزرگان دین طلباء کرام پدین باندې مینو ډیرو معززو مسلمانانو غړو الحمدللہ نن الله رب العالمین د دین خوشحالی مونږ او تاسو ته نصیب کړی دی په ژمي کې الله رب العالمین د دین بهار راوستی دی ګیر چاپیرا پاڼو ونو پاڼې اورېژولې وچې شولې او زمونږ او ستاسو د دین ګلشن الله رب العالمین په ژمي کې ګل کړو په ژمي کې الله شین کړو هر مدرسه کې باغ او بهار دی هر طرف ته د دین خوشحالی دی د روزانه په بنیاد باندې د امت بچي الله د قرآن په نور باندې منور کوي د دینی علوم په نور باندې الله رب العالمین منور کوي یو سلسله شروع ده د روزانه په بنیاد باندې دستاربندی دی چادر پوشی دی ختم بخاری دی ختم مشکات دی ختم قرآن دی او د جنت مناظر دی د مؤمنانو صالحینو زړونه الله رب العالمین په داسې محفلونو کې ډېر خوشحالی الله ورته د زړه یو سکون نصیب کوي د ډېرو دیندارو د زړه ارمانونه الله پوره کړل 25 عالمان نن زمونږ د دې دینی جامعې د برکته الله رب العالمین عالمان فاضلان جوړ کړل دا د فضل الرحمن حافظ صاحب رحمت الله علیه دا د مولانا عبدالاکبر صاحب رحمت الله علیه دا د مولانا محب الرحمن صاحب رحمت الله علیه دا د هغې د زړه ارمانونه نن الله پوره کړل د هغې روحونه به نن په قبر کې خوشحاله وي دا منظر به ورته الله رب العالمین ښودلی وي دا خوشحالۍ به ورته الله رب العالمین رسولی وي الله رب العالمین دې په دغه خوشحالو کې نور هم اضافه نصیب فرمایي د دې فاضلانو عالمانو والدینو له مبارکي ورکوما د فاضلانو له مبارکي ورکوما داسې غریب غریب طلبا زمون په مدرسو کې علم حاصلی ما ته معلوم دي سحر نه ماسپخینه پورې زمون سره درسونه کې شرکت کوي او ماسپخین نه بیا وروستو په سیکنډ ټایم کې هغه بیا خپل دیاړۍ کوي خپل مزدورۍ کوي خپل دکاندارۍ کوي ایرونو داسې طالب العلم مې هم لیدلی دی چې سحر نه تر ماښامه پورې په مدرسه کې علم حاصلی او ماښام نه تر سحره پورې په کارخانه کې دیاړي او مزدوري کوي خپل کفالت هم کوي د خپل کور کفالت هم کوي دا خوش قسمته دي او دې وروڼو ته مې وایم چې د علم په لار کې تکلیف او مشقت دې سره علم کې حسن پیدا کیږي دې سره علم کې قبولیت پیدا کیږي دې سره علم کې محبوبیت پیدا کیږي حضرت مولانا عبدالقادر رایپوری رحمه الله زمونږ او ستاسو د دیوبند په اکابرینو کې یو عظیمه هستی تیره شوې ده پلار یې دی لا وړوکی و چې پلار یې وفات شوی و د مور یې تمنا وه چې زما دا بچی عالم جوړ شي په خپله باندې خپل رودادي زندگی لیکي فرمایي وي مور روان کړم بویې تلم دیوبند ته دیوبند کې چې د داخلې دپاره مدرسې ته ورننه باسلم ایلاغه شونډه مې شنه شوې وه نو د مدرسې ناظم راته ووی چې موږ سره خو د داخلو گنجایش ختم شوی دی ما ورته ووی پلار مې مړ دی او د مور مې غټ ارمان دی چې زه علم حاصل کم او تاسو مهرباني وکئ او ما له داخله راکئ وی چې کلاس روم کې را سره ځای شته دی په کلاس کې په درسګاه کې را سره گنجایش شته دی خو زموږ د لنګر چې څومره تخمینه مونږ لګولې وه هغه اندازه داخله مونږ کړې ده سوا مونږ سره گنجایش نشته دی وی ما ورته وویل چې زه به د خپل خوراک او د خپل څښاک
د هغې انتظام به زه په خپله باندې کوم. زه د مدرسې د لنګر نه خرچه نه غواړم. فرمایي مور مې رخصته کړله، مدرسه کې داخل شوم، خو د لنګر اجازت راته نه و، د مطعم اجازت راته نه و. غرمه چې به سبقونه ختم شو طلبا به لاړل، مطعم کې به ډوډۍ خوړله او زه به مسجد ته لاړم، اودس به مې کړی و، تلاوت به مې شروع کړو، مونځ به مې کو. ماسپښین نه بعد به تکرار شروع شو، مازدیګره پورې به طلباو په مړه ګېډه باندې خپل تکرار کو، زه به ورسره ناست وم. مازدیګر به چې کله په دیوبند کې طلبا لاړل ډوډۍ به یې وخوړله، زما خو چونکې په هغې کې حق نه رسېدلو، زه به ووتم شاړو طرف ته به لاړم، صحرا طرف ته به لاړم. هلته یو ندۍ بهېدله او د هغې په غاړه باندې د فروټو یو منډي وه. فرمایي وایي زه به هغې فروټ منډۍ ته لاړم، تر مازدیګره پورې به هلته اوړېدم راوړېدم چې خلکو به خپل مارکیټونه دوکانونه بند کړل. په هغه ورځ باندې چې به چا د فروټو پوستکي غورځولي وو، خربوزه به یې خوړلې وه، پوستکی به یې ورتاو کړی و، هندوانه به یې خوړلې وه، پوستکی به یې ورتاو کړی و. ما به غلې غوندې هغه پوستکي راغونډ کړل، ما به راواخیستل، ما به په هغې ندۍ کې پاک کړل او بیا به د ماښام په تیاره کې هغې ته کېناستم. ما به د فروټو هغه پوستکي خوړل او دعا به مې ورسره غوښتله، ربه زما دا منظر خو ته اینې الله، خدای ستا د دین طالب العلم یم، الله علم راته را نصیب کړي. فرمایي وی کال پس چې کله کور ته لاړم مور مې ډېره زیاته خوشحاله وه او د ډېرې خوشحالۍ نه راته په ژړا شوله. ما ورته ویل مورې ته ولې ژاړې؟ چې کاش چې عبدالقادره ستا پلار ژوندی وی زما وس رسېدلی، ما به د وربشو په ځای تاله د غنمو ډوډۍ پخ کړې وه. ما په دې زړه کې وی چې مورې تا ته څه پته ده، ستا زوی خو په روغ کال کې غنم خو لویه خبره ده، د وربشو نوړۍ یې هم نه ده سکلی، د فروټو په پوستکي باندې په هغې په خوړلو باندې خپل کال تیر کړی دی. علم ورته الله نصیب کو، ډېر د مشقت سره، ډېر د تکلیف سره، دومره محبوبیت ورته الله نصیب کو، دومره مقبولیت ورته الله نصیب کو، لوی دیني او علمي خدمات ترنه الله واخیستل. چې کله وفات شو حضرت مولانا فضل الرحمن گنج مراد آبادی رحمه الله په خپله باندې فرمایي وایي زه د تدفین په دوران کې په قبرستان کې حاضر وم، ما زړه کې الله رب العالمین یو خبر ورواچو، فضل الرحمنه دا کوم سړی چې نن د دنیا نه رخصت شو د ده د علم نه دا ډکه سینه الله ته دومره محبوبه ده. ګیر چاپېره 40 میله فاصله کې چې څومره قبرستانونه دي په هغې کې پراته مړي دي، الله د دې عالم د دې علم نه ډکې سینې د برکته د ټولو نه عذاب پورته کړلو، الله د ټولو معافي نصیب کړله، الله د ټولو مغفرت نصیب کو. محترمو طلباء کرامو په خپل طالب علمۍ کې به مو سختۍ تېرې کړې وي، دې نه وروستو هم تاسو ته دا چې کوم منجیل در په سر کېږي، دا چې کوم دستار درته تړلی کېږي، د دین میدانونه دي، د فتنو زمانه ده، دا د ګلونو هار چې نن ستا په غاړه کې دی، خیال ساته دا چې ته په حق باندې قائم ودرېږي، مخې درته په لاره کې ازغي خواره واره پراته دي، مخې درته په لاره کې د خلقو د طرف نه پروپیګنډې دي، لعن طعن دی، لا یخافون لومة لائم، چرته دغه صف پرې نږدې د لائمینو د ملامت فکر ونه کې، که څوک هر څه وي د دین شعبې سنبال کا، د دین مورچې سنبال کا، د الله رب العالمین نصرت په تا سره شامل حال وي. مخلوق په ځای باندې خالق رضا کولو فکر وکړه، څوک چې د خالق رضا کولو فکر کوي کفاه الله مهمه، الله رب العالمین ورله کافي او شافي دی. ومن التمس رضا الناس بسخط الله، او چې څوک مخلوق رضا کوي خیر دی کو الله خفه شي، خلق را پسې ګوته اوچته نه کړي، خلق راته بد رد ونه وایي، نوکله الله مؤونة الناس، حدیث مبارک کې راځي بیا به الله د مخلوق ته ور وسپاري چې ځه اوس ته پوه شه او دی پوه شه، د خالق نصرت به در سره ملګری نه وي. طلباء کرام ورونو، علماء کرام ورونو، د دین ټولې شعبې دا ستاسو منتظر دي. دیوبند ګلدسته وه، الله رب العالمین الهامي اداره څه قایمه کړې وه چې وتونکي تحریکونه ترنه ټول الهامي جوړ شوي دي. دعوت او تبلیغ محنت دا الهامي محنت دی، تعلیم او تدریس محنت دا الهامي محنت دی، جمعیت علما محنت دا الهامي محنت دی،
عالم کفر مختا دا سبیلنا الجهاد ویلو محنت دا الهامی محنت دے دا دین طول شعبے اللہ رب العالمین دا غی سیرابی دا دیوبند برکت نصیب کرده یو مرچه در نخالی پاتی نشی یو گلشن در نمڑاوی نشی چی دا دین کم شعبے دی ہر شعبے تا دا غی دا ضرورت پا وقت کی ملا تولے او سر تولے ورطا ادرے گا یا اللہ رب العالمین نصرت بدر سر شامل حالوی دا مدرسی با اللہ نور ہم دیرے انشاءاللہ العزیز کسو کی ختمی دا فاغی دس دلکه چې غر لخپل سر را خلاصي سر به مات شي غر باندې به اثر ونشي دی الله د دین مدرسه دا څوک نشي ختمولی دا د دین شعبې دا به قایم او دایمي وي یو ورځ به الله راولي چې پاکستان کې به الله قرآن حاکم جوړ کړي او جوړېږي به انشاءالله العزیز انشاءالله را سره په اخلاص باندې ووایه قرآن به حاکم کېږي انشاءالله قرآن بحاکم کیگی انشاءاللہ قرآن بحاکم کیگی انشاءاللہ اللہ را لگلے دا حاکمیت دا پار دے اللہ را لگلے دا غلبے دا پار دے یو نیو رسب اللہ منگا و تاسو تدا سے خائی جج فیصلہ کی دا قرآن دا آیت حوالہ بور کی انشاءاللہ جج فیصلہ کی دا بخاری و دا ترمیزی دا حدیث حوالہ بور کی انشاءاللہ جج فیصلہ کی دا ہدایے دا فقہی مسئلے تاغی حوالہ بورکی انشاءاللہ العزیز اللہ رب العالمین خپل دین غلبی دا پارا راوستلے دے حاکمیت دا پارا راوستلے دے من او تاسو باندے اللہ امتحان اخلی دوی زمان دا دین مرستکی او کم مرستنکی ان تنصر اللہ ینصرکم کو تاسو دا اللہ دا دین مرستکوئی بیا بدا اللہ نصرت تاسو سر شامل حالوی اللہ رب العالمین دے من او تاسو تا استقامت علی الحق را نصیب فرمائی او اللہ رب العالمین دے دا گلشن ہمیشہ دا پارا شاد و آباد لری او دا کم عالمانو چنن علم دا غی درس نظامی تکمیلی اکو اللہ دی دید علوم دا دید کورون دا پارا دا دید والدین دا پارا دا دید خاندانون دا پارا دا دید محلو دا پارا دا دید کلو دا علاقو دا پارا او دا پورا امت دا پارا دے اللہ رب العالمین ذریعہ دا رشد و دا ہدایت و ذریعہ دا مغفرت جوڑکی و آخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین جوڑکی